رنوریدونکو السلام علیکم. کابل کې زورګونو کسانو د پاکستان پر ضد لاریون وکړ. طالبانو یې د مخنیوي لپاره هوایي ډزې کړې دي. په کابل کې سلګونو کسانو د سه شنبې په سهار په افغانستان کې د پاکستان پوځي او سیاسي لاسوهنې پر ضد لاریون وکړ او د مرګ پر پاکستان شعارونه یې ورکړل. لاریونوالو خپل شعارونو کې پر پاکستان غږ کاوه چې له افغانستان څخه دې ووځي. دوی همدارس د یو داسې حکومت غوښتنه کوله چې خپلو د افغانانو لخوا جوړ شوی وي. پر خواله رسنیو خپلو شوو ویډیوګانو او انځورونو کې ښکارېږي چې یو شمېر وسلوال کسان چې ظاهراً طالبان دي د لاریونوالو د مخنیوي او د خلکو د شیندلو لپاره هوایي ډزې کوي. افغان طالبانو بی بی سي ته ویلي دي د لاریون په اړه خبر لري خو د ډزو د رپورټونو په اړه څه نشي ویلی او پلټنې کوي. یاد دې وي چې د ملي مقاومت جبهې په نامه د طالبانو مخالفې ډلې مشر احمد مسعود د دوشنبې په ورځ پر افغانانو غږ کړی و چې د طالبانو او د دې ډلې د بهرنیو ملاتړو پر ضد د ملي پاڅون وکړي. د ځایي رسنیو رپورټونو له مخې د دوشنبې او سه شنبې ترمنځ شپه هم کابل او ځینو نورو ولایتونو کې یو شمېر کسانو د پاکستان او طالبانو پر ضد شعارونه ورکړي. په ورته مهال د پاکستان د پوځ ویان تورن جنرال بابر افتخار بی بی سي ته ویلي پاکستان د افغانستان کورنیو چارو کې هیڅ ډول لاسوهنه نه کوي. نوموړي دا غبرګون وروسته له هغو ښودلی چې یو شمېر رسنیو پاکستان تورن کړ چې د پنجشیر جګړه کې د طالبانو مرسته کړې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.